او افسوس خبره څه ده؟ دا خبرې ما نه واورئ، زه یو مسله باندې پوهیږم. افسوس خبره دا ده چې هر څوک یې پیغمبر علیه السلام سنت دی، پیغمبر علیه السلام سنت دی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک یولسو بیبیانو سره نکاح کړي. یولس بیبیانو کی صرف اور صرف یو زنانه مبارک ام المؤمنین عائشہ صدیقہ طاہرہ عابدہ زاہدہ رضی اللہ تعالی عنہ علیہ السلام داسی بیبی و چې اغا حضور علیہ السلام مبارک نه مخ کې چا نه وکړي، مخ کې چا نه وکړي، یعنی حضور علیہ السلام په اول ځل باندې ځان ته په نکاح کړه. نور چې څومره بیبیانې دي هغه یو خاوند نه پاتې شوي دي چې هغې ته بیوه ویل کېږي، کونډه، هغه مطلقې چا طلاق وله ورکړی. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام هغوی سره نکاح کړي په دې نیت باندې چې دا زنانه زما امت دپاره جایز دي. که څوک نبی علیه السلام نکاح نه وی فرمایلی ما ورته ورسره نکاح بیا نه شوه کړی. نبی علیہ السلام نکاح وکړه ور سره او د دې خبرې اعلان یې وکړ چې ښځه زنانه چې هغه په هر صورت کې مسلمانۍ مؤمنۍ اهل اسلام او ایمان والی رب لا یزال هغې له څه ورکړی دی؟ عزت یې وله ورکړی دی. رب لا یزال هغې له احترام ورکړی دی. رب لا یزال هغې له مقام ورکړی دی. رب لا یزال هغې له مرتبه ورکړې ده. رب لا یزال هغې له عظمت ورکړی دی. او دا الهي خپل امت ته سړو ته چې تاسو مو واورئ چې کوم یو انسان زما د امت د زنانو په باره کې د حقوقو خیال نه ساتي، پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي دا انسان زما امت نه دی، دا زما امتی نه دی چې زما د امت د زنانو د حقوقو خیال نه ساتي. نو خلک څه دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام سنت ته دوه ښځې چې کله دویمه نکاح کا چې پیغمبر علیہ السلام سنت ته، یا دریمه نکاح کا پیغمبر علیہ السلام سنت ته، یا څلورمه نکاح کا پیغمبر علیہ السلام سنت ته. خو تا ته دا پته نشته ولې صرف نکاح د پیغمبر علیہ السلام سنت ته، عدل او انصاف دا د پیغمبر علیہ السلام سنت نه دی. د دو بیبیانو په منځ کې په صحیح طریقه باندې ژوند تیرول، په انصاف باندې، په عدل باندې، ولې دا د نبی علیہ السلام سنت نه دی. هغې له نان نفقه ورکول، خرچه ورکول، کور ورکول، کپړې ورکول، محبت ورسره وکړل، ټیم ورکول، ولې دا د نبی علیہ الصلوۃ والسلام سنت نه دی. بیا خو چې کوم انسان دا خبره کوي چې دویمه زنانه سره نکاح کړل دا د پیغمبر علیہ السلام سنت دی، بشک سنت دی، هغه خلقو ته زما اعلان دا دی چې څنګه دویمه زنانه سره د پیغمبر نکاح کړل دا د پیغمبر علیہ السلام سنت دی، همدغه رنګې دغې زنانه سره عدل کړل، انصاف کړل، نان نفقه ورکول، په هغې باندې خرچه کړل، هغې له پیسې ورکول، د هغې د صحت خیال ساتل، هغې له کور ورکول، په نمبر کې هغې سره زیاتی نه کړل. دا خلک د واوري چې ګوره دا ټولې خبرې هم د چا سنت دی؟ دا هم د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام سنت دی. دا پاتې دي ځکه چې دا زموږ د مزاج خلاف وي، او هغه د زما او ستا د مزاج موافق خبره ده که نه. نکاح هغه سنت دی او دا دې ته ما او ستا د سنت په نظر باندې دا نه دي کتلي. نو دا ظلم دی او ډېر سخت وعید یې دی، ډېر سخت. ګورې ټول اول ورته یو آیات یاد په سورت نساء پارا نمبر 4 کې اللہ تعالیٰ سے فرمائی فَانْكِحُوا مَا طَابَ لَكُم مِّنَ النِّسَاءِ مَثْنَىٰ وَثُلَاثَ وَرُبَاعَ. اللہ فرمائی اے زما بندگانو د حضور مبارک امتیانو که تاسو زړه وغواړي او ستاسو خوښه شي او ستاسو تابع او زور وي، مالی بدنی په صحت او په مال باندې برابر یې، څه خبره نه یي. الله فرمایي فنکحو تاسو نکاح وکړئ ما طاب لکم چې کومې زنانا اهل ایمان او اسلام د ستاسو خوښي هغې سره نکاح وکړئ. که یوې سره نکاح کوئ، مسنا که دو سره نکاح کوئ، وثلاثه که دریو سره نکاح کوئ، ورباع
که څلورو سره نکاح کوئ په یو وخت کې رب لا یزال فرمایي زما یو بنده د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام امتی په یو وخت کې څلورو زنانو سره نکاح کړی شي. الله فرمایي وی کړه، الله طرف نه اجازه ده. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دا یاد لري ډیر خصوصیات یې دي، حضور مبارک ډیر خصوصیات یې دي، او یو خصوصیت یې دام دی چې دا حکم پیغمبر علیه السلام مبارک د پاره نه دی. حضور مبارک طرف فرمایي محبوبا چې څومره نکاحګانې ستا خوښي وې کړه یا رسول الله. دا حکم چا د پاره دی؟ دا حکم د امت د پاره دی. په یو وخت کې څلور بیبیانې، ځکه حضور مبارک دا یاد لري بخاری مسلم متفق علیه حدیث ته صحیح ستو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مبارک یولس بیبیانې، یولس دانا چې حضور مبارک نعوذ بالله من ذلک په دغه آیات باندې عمل نه کړي نه، دا ادا حکم امت ته پاره دی. حضور مبارک خصوصیت دی چې څو یې خوښي رب ورته فرمایي ترجی من تشاء منهن وتؤوی الیک من تشاء. اے محبوبا کومه زنانه ده چې خوښي په نکاح باندې ځان ته را نږدې کړه، کومه ده چې خوښي یا رسول الله مبارکه پرېږده، نه پکې تعداد شته نه پکې ګنتي شته نه پکې داسې معینه، بس چې څو یې خوښي کومه ستا خوښي یا رسول الله مبارک هغې سره نکاح وکړه. دا د حضور علیه السلام مبارک خصوصیت دی. یولس بیبیانې، او چې حضور مبارک دنیا نزي څو بیبیانې په وخت وفات کې؟ 9 بیبیانې د پیغمبر علیه السلام په وخت د وفات کې وي، حیات وي، ژوندۍ وي. نو چې په کوم روایت کې راځي چې یولس دي نو په ژوند باندې یولس وي، چې په کوم روایت کې راځي چې 9 بیبیانې د پیغمبر علیه السلام دي هغه په وخت د وفات کې وي. دا احادیثو په منځ کې جوړ دی، څه تعارض پکې نشته. بعضې احادیثو کې یولس راغلي، بعضې احادیثو کې 9 راغلي. نو جوړ یې دا دی چې حیاتو پیغمبر علیه السلام یولس وي، چې حضور مبارک دنیا نه ته په هغه ټیم کې 9 بیبیانې پیغمبر علیه السلام. خو دې آیات کې الله رستو څه پسې فرمایي؟ بس ما او تا چې کوم د پیغمبر علیه السلام د امت سړي یو که نه دې ځای پورې آیات وایو فانکحوا ما طاب لکم من النساء مثنى وثلاث ورباع. الله فرمایي یو نکاح وکړئ، 2 وکړئ، 3 وکړئ، 4 وکړئ، او په کور کې به یو لانجه او غوبل راخیش دی. خدای پاک جل جلاله حکم دی، نبی علیه الصلاۃ والسلام حکم دی، تو خدای پاک جل جلاله حکم نه مني، تو حضور علیه السلام مبارک حکم نه مني. رب لا یزال خرستو دام ویلی دی فَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تَعْدِلُوا فَوَاحِدًا. الله خدام ویلی یاد لره ګوره که عدل او انصاف نشي کولای، برابروالی نشي کولای، ستا دپاره یو نه زیات بیا بله نه ده جایز. الله فرمایي فواحده بیا یو ده، خو دغه حصه خاوندانو هیڅ کله چرته د خپلو زنانو په وړاندې باندې ونه وي، چې رب لا یزال دام فرمایلی دي چې که چرته 2 کې انصاف نشي کولای، په 3 کې انصاف نشي کولای، په 4 کې انصاف نشي کولای، نو فواحده الله فرمایي بیا ستا دپاره یو څه ده، یو ستا دپاره کافي ده.